سلامونه او خرغلاس درنو هیوادوالو خپل مخم د ساسو ټول بخیر وي ډیر ډیر خرغلی تاسو لمر مخم خبرونه د اوس ل لمر ټلویزیون څخه ګوري زی لمند مچ ټول روغرمټ جوړ تیار اوسېږي او ان شاء الله چې ساسو ژوند ختیریږي د کورونا څخه په امان کې اسي د قرنټین یو ونی څه کم سړي پاتې ده زی لمند مچ مراتو کو د بیربار د ګنګونو څخه ځان اوساتو کچيري بیا هم ډیر ضروری او مونږ تاسو ته زو نو باید مشران د غزې څخه مثلا د ډیر بیربار څخه معنی شو مونږ تاسو باید پرینودو کومږ تاسو هم زو نو ماسک څخه استفاده وکړو ځین ځایونو کې د سکشو څخه باید استفاده وکړو ترڅو چې مونږ تاسو ناقلین دغه وایروس نه اوسېږو چې یو ځای څخه بل ځای ته یوسو مونږ تاسو پوهیږو چې په دې وروستیو کې مونږ تاسو ډیری خپل هیوادوال په دغه ویروس ککړ ګورو او بدبختانه چې دغه ویروس سره او دغه ناروغۍ سره دوی اخته شوي دي او ډیر په جنجال کې دي ورسره حتی ډیری ځایونه د اکسیجن د کموالي سره هم دوی مخ شوي دي زموږ ایله غوښتنه او د ټولو هیوادوالو څخه همدا ده چې مونږ ډیری ځایونو کې ګورو اورو چې ډیری خلک زموږ دا وایي چې او کرونا څه شی ده او مونږ قوي او دا داسې داسې دا خبره هغه وخت بیا په کار نه راځي چې مونږ تاسو خدای نه خواسته زه یا زموږ استاسو یا مونږ یو کورنۍ غړی یا خپله په دغه وایروس باندې ککړ شو بیا وروسته د هغه نه بیا په سر وهل بیا افسوس کول بیا چغې وهل هیڅ هم په کار نه راځي هیڅ هم بیا مونږ تاسو ته مرسته نه شي کولی همدا اوس سری وخت دی همدا اوس یې باید مونږ تاسو مخنیوی او جلوګیري وکړو ترڅو داسې نه شي چې په آینده کې مونږ تاسو ته جنجالونه مشکلات جوړ شي دلته اوس تاسو خبرې اسي چې ډیری ځایونو کې د اکسیجن د کموالي له وجې مونږ تاسو ډیری هیوادوال له لاسه ورکړي دې لپاره ضروري دی ضروري دی چې لږ څه فکر وکړو لږ څه عمیق فکر وکړو لږ څه متوجه شو چې کوم خواته روان یو خدای نه خواسته داسې نه شي چې په افغانستان کې هغه بدترین وضعیت چې په هندوستان کې او داسې نور لکه ایټالیا کې راغی داسې یو وضعیت راشي او مونږ تاسو خو په دې خبر یاسو چې هر څه مو تر ځایه نه دي رسېدلي یعنی هر څه مو پروفیشنل نه دي هر څه مو قوي نه دي هر څه مونږ نه لرو دې لپاره بیا مونږ تاسو ډېرو مشکلاتو سره مخ کیږو نور هیوادونو مرسته هم که تاسو وایئ چې نور هیوادونه به مونږ تاسو سره مرسته کوي نه د پیسو وجه نه کیږي ولې چې ټول هیوادونه په دغه ناروغۍ او په دغه ویروس باندې مصروفه او ککړ او اخته دي نو هغه لپاره یوازې او یوازې غوښتنه هیله زموږ د ټولو هیوادوالو څخه په مینې باندې همدغه ده چې وروره توجه په کار ده کوشش وکړئ چې کله بیرون ځئ نو کور ته تګ نه وروسته باید متوجه اوسېږئ خدای نه خواسته داسې نه شي چې تاسو خپل ځان سره دغه ویروس کور ته راوړئ دغه قرنطین لږ څه مراعت کړو انشاءالله چې مونږ تاسو سمې لور ته به ځو که مو قرنطین مراعت نه کړو مونږ تاسو ته به ډېر مشکلات نور هم جوړېږي شیر احمده ډېر ښه راغلې مخام دې بخیر ډېره زیاته مننه پامیر جانه سلامونه او نیکې لې ګرانو لیدونکو ته او تا ته پامیر جانه ډېر ښه خبره دې وکړلې ناروغ مو څنګه دی اوس ناروغ مو څنګه دی ښه دی شکر دی الحمدلله اوس ښه دی شکر شکر څنګه وضعیت دی ول دوه چې دا خدا د عیني شاهد او محکمه هم دلته روان ده وروره څنګه دی وضعیت څه وضعیتونه دي ولیدل مونږ خو تېر کال هم د غږونه ایستل لکه پامیر جان چې څرنګه مخکې ویلې مونږ تل به دا یادونه کوله خو ځینې دوستان زموږ چې دي په خندا کې تیری زه یو ورځ زه راتلم دوه کسان سره موټر کې ناست مال دا ماسک ول نه چوي بشک چې موږ تاسو هر څه خدای ته سپارو موږ تاسو په الله پاک باندې ایمان لرو او هر څه پاک سپارو خو بیا کوم د سیاحت حمید خان چې کوم خبرې کیږي هغه خدای سي دی چې دقیق دي او باید موږ هغه ومنو لکه ماسک اچول لاسونه انزل او څنګه هغه فاصله مراتول حتی خپل کورنۍ سره دي نه کسان کولای شي چې پویږي لږ زره زکام دی یا پرنجیږي دغه دی کسبی لکی دا به ډیر خي ځکه چې خدای نه خسته کله چې تاسو ته ناروغ پیدا کیږي بیا به یو ډبې اکسیجن پسې 15 ساعت شپږ ساعت وزر به کوي څوبې ته نه دکې او شرکت به راځي سلسل دبی به دکې هغه به زی هغه ستا مریض ته څوک نه دکې ته به بیرون ځي په شل زره شپږ زره پی باندې به اخلي او دا ظلم دې زموږ په وطن کې خدای دا ظلم هم لري کی او دا کم آفت چې راغله دې الله دې دمر کې ټول نړۍ نه دې الله وره امين امين امدا خبره مشتد چې ډېرې دوستان رشخنوي ډېرې دوستان ممدا خبرې کوي چې والله دا ویروس چې شته مونږ دای خو هغه وخت به معلومیږي چې یو پچکاری سړی وخري بیا هغه وخت سړی تخکاری نن بل خیر سره د روغتیا وزارت څخه موږ سره ملمنه اوسېږي له دوی سره به خبرې کوو د قرنطین پاک لا داسې نور اور شي دي دا ټول به له تاسو سره شریکو خو اوس لپاره زوی واښته کاش کې یو شی زوایم جان کاش کې دا تیر کال ځکه ډیر کومک شو د کورونا په برخه کې چې خلک ناروغه شو ډیر کومکونه لاله
یو یو ولایت کې که داسې په نفوس په اندازه باندې اکسیجن شرکت جوړ شوی او فری خلکو ته اکسیجن د دولت دخوا نه ورکړل شوی دا به ډېره غټه خبره وه. راتلونکي کې باید دا وشي انشاءالله. دا به له دوستانو سره شریک کړو چې د هغوی نظر څه دی ول چې دا زه فکر کوم سخته ده په دومره لږ وخت نه ده یو کال کې تیر کال خو زه دا وایم چې دا میلیونران چې دلته په دغه کابل کې اوسېږي او په موټرونو کې ځان شوکوي دی خواخوا ګرځي په مونږ باندې ځان خوشې کوي درد نه لګېږي دغه ناځوانانو چې یو کله چې خار لاندې لاړې که هغه څوک چې پوډریم دی هماغه کفن وړي خو دغه چې دومره مرسته کړې وای یو یو مکتبونه خو جوړ نه کړ پوهنتونونه خو جوړ نه کړ خلکو ته نه پیسې واچول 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 اوس دغه ډوډۍ د خوړلو یعنی نشي خوړلی هر څه جو ډوډۍ لټوي دغه چې یو ځای کې یو مرسته کړې وه د خلکو سره زه فکر کوم دا به سږ کال مرستې مو نه شوې ستا خبره صحیح ده هیڅوک مرسته هم نه کوي په تېر کال ښه وو خلکو شتمن خلکو مرستې کولې شتمن خلک خپله د خلکو نه ټولې ښه مهربانې وکړه صاحب ډېره مننه نن لپاره زه غواړم چې انیون فرای تیار کړم چې دا ډېر خوندور دی او لمن یونین فرای انیون فرای نه ما هغه څه رقم لکې انیون ښه انیون پیاز والا پیاز رکړي پیاز لکه پکوړې په شکل تیاریږي ډېر خوندور دي او ایله مندې به چې زموږ لیدونکي هم تیار کړي او د هغه زموږ میلمه هم خوښي انشاءالله سره رقم اماده کېږي صاحب تمهر بانې دې سره البته موږ څلور دانې واړه پیاز راخیستې دي ښه تاسو وګورئ چې پیاز هر کله چې تاسو سپینوئ نو کوشش وکړئ چې اوبو کې پرېږدئ تر څو هغه میکروب جذب نه کړي کله چې بیا تاسو خورئ خدای نخواسته ناروغه نه شئ ډېر ښه او ګشنیز پاڼې اړتیا قدر په کارول کېږي تر اتیزک پاڼې هم او دلته کیچپ ما راغیستی دی د تریخ کیچپ دی خوند د پکوړو دی سره ډیر ښه راځي او نخود اوړه ورسره کارول کیږي دلته مونږه تام مالګه یو لږ پکې کاروو او مکس مساله یعنی چهار مساله ځینې دوستان ورته وایي دې نه کولی شي څلور مسالې دي څلور مسالې سره یو ځای شوي دي په بازار کې هم خرڅېږي او ځینې دوستان کیدای شي د دې هغه مساله چې اخلي یوې هغه وګوري د سبو ښه بوی کې درشته واده اخلي هغه بوی د مسالې چې نو هغه کیفیت د لاس ور کړی هغه نه اخلي ډېر ډېر نو وروسته دغه نه د پیاز چې موږ دا نری نری آماده کوو څومره چې نری شي هغه مرخه دی وروسته دغه نه بیا په کاسه کې اچو د سره به دغه مواد چې دي دا ټول یو ځای کیږي او لږ زره ګرمې ور سره زیاتوي داسې ګرمې نه چې سری شیر ګرمې ځکه چې نخه ټوله لږ زره را آماده شي که تاسو وخت ډیر لرئ کیدای شي چې وشل دخې مخکې په یخو اوبو جوړ کړئ فرق نه کوي ډېره ښه خبره ده دوستان موږ د ماخلو ژر بیرته راګرځو خپرونه مو روانه ده نن صحیح برخه لرو تاسو لیدونکي اوسئ درنو دوستانو بیا مخ راغلی تاسو ته ماخام بخیر سترنګ چې د دوستانو غوښتنه او لیدونکو غوښتنه چې موږ ته واتس اپ کې همیشه غوښتنه کوله او دوی ویل چې د صحت وزارت سره د روغتیا وزارت سره موږ باید پاړی کې شو او نوې او تازه خبرې واورو نو نن ماخام سره خبرون کې د روغتیا وزارت د بیان مرستیال ښاغلی میرویس علیزه صاحب نن ماخام خبرون کې موږ سره ملمه دی علیزه صاحب ته ښه راغلاست او ډېر ښه راغلی ماخام بخیر مننه کوم کاکړ صاحب سلام تاسو ته شیر احمد ته سلام او تاسو درنو لیدونکو ته سلام لرم ډیر مننه صاحب ډیر خراغ لی زی لمن د مچ د کورونا نه په امام کې اوسېږي ول چې تاسو په هغه لمړی کرخه کې قرار لري او تاسو همیشه احساسو ډاکټر صاحبان تاسو نرسان زموږ ټول هغه خويندې ورونه چې د تبابت په برخه کې دي دوی د دې مشکل سره د دې ویروس سره ډیر نږدې هغه کې دي نه مقابل دي او دوی هر ورځ زو شپه ورسره جنگي ایله باندې چې په امان کې اوسېږي او سلامت خدای دې وکړي چې زموږ ټول خویندې ورونه چې د صحت په برخه کې دي دوی په امان کې پاتې شي ښاغلی علیزه صاحب وضعیت څنګه دی د کورونا په افغانستان کې فعلا ولا متاسفانه به ووایو ځکه یو وبا ده نه یوازې زموږ ملک متاثره کړی بلکې د نړۍ اکثریت ملکونه متاثره کړي دي او پنډمي ده پنډمي په دې معنا چې ټوله نړۍ کې دغه ویروس خور شوی دی د اوس لپاره پیخی ورځ تر بلې په زیاتېدو کې دي او ډېری پیخی موږ په کابل ولایت کې لرو قندار کې ننګرهار کې ننګرهار کې یو ورځ څپه راښکته شو د مثبتو پیښو ګراف راښکته شو تقریبا یوه اونۍ کېږي بېرته راپورته لاړ او غزنی لوګر میدان وردګ هرات کې یو څه دي بلخ او پنجشیر کندوز دغه ولایت دي چې د مثبتو پیښو زیاتوالی پکې لیدل کېږي او په اوسط ډول سره روزمره کوم کسان چې روغتیا مراکزو ته مراجعه کوي د څلورو نه تر پنځه زره بعضې وخت کې د پنځه زره څخه هم ډېر مشکو کسان مراجعه کوي دې څخه بیا متاسفانه باید ووایو چې د یو زره پنځه سوه څخه تر دوه زره کسانو مثبت وي بدبختانه
خدا د څنګه کې دا ارقام د مرجګزي دا د خلکو خپل لاس لاس ده دا د وایروس هغه کوم پس دریم هغه چې ده دریم پړاو چې ده یا دا ډیر خطرناک ده چې دومره نفوس ډیر نیولې ده کاکړ سی بوم من اوس من د لومړی څپې څخه او دویم څپې څخه کوم زده کړه کړې کوم تجربه لرو او د هغې تر څنګ من په وزارت سیاتمه کې د ساینس کمیټه لرو اپیدمیولوژیستان لرو د هغوی د تجربې په اساس باندې او د هغې د وړاندوینې په اساس باندې هره څپه خپل یو وخت لري یو ډیوریشن دی یعنی دوران لري چې هغه فرق کوي نو بنان موږ د لومړی او دویم څپې څخه چې کومه تجربه لرو کیدی شي موږ همدغې ورځې چې پیښې نورې هم کیدی شي زیات شي تر یوې اونۍ پورې نورې هم موږ چې کومه وړاندوینه کړې ده یوې اونۍ پورې به نورې هم پیښې لوړې شي او د هغې څخه به وروسته بیا دوه درې اونۍ یا له څلور اونۍ ونیسي چې موږ بیرته ورو ورو ښکته شو پیښې راښکته شي یعنې زموږ ګراف راښکته شي بل تاسو چې اشاره وکړه ډېر مهم ټیک ته مو اشاره وکړه هوادوالو همکاري په دې کې ډیره زیاته مهمه ده د هوادوالو بیغوري یعنی د عام روغتیا وزارت روغتي لارښوونو ته پاملرنه نه کول دا به یې ستدي کې چې پیښې لوړې شي او پیښې په لوړېدو کې دي که چېرته هوادوال یو څه همکاري ولري تاسو په دې متيقن اوسئ چې موږ وړاندوینه دوه اونۍ وړاندې کړې وه چې دوه اونۍ کې به زموږ ګراف لوړ شي او اوس وایي چې یو اونۍ کې به کیدی شي زموږ ګراف لوړ شي که هیوادوالو همکاري کړې وی زه په دې باندې متيقن یم چې دا اوس چې نن ورځ ده نن ورځ کې به پیښې یعنې خپل اوج ته به رسېدلی وي یعنې پیک ته به موږ رسېدلي وو بیرته به راښکته شوي وو خو مګر یادې څخه یو اونۍ وړاندې به موږ پیک ته جګ شوي وو بیرته به راښکته شوي وو خو مګر د هیوادوالو عدم همکاري د دې باعث کېږي چې د مثبت پیښو زیاتوالی رامنځته کړي او د مثبت پیښو زیاتوالی ترڅنګ دغه دوران داسې په ټول کې راشي یعنې ډېر وخت ونیسي چې پیښې په یو لیول کې تر یو حده پورې پاتې شي او بیا ورو ورو مخکته شو مخکې له دې چې لاړ شو د قرنطین واورو چې قرنطین څومره وخت پاتې دی او بیا به هم کېږي که نه جناب وزیر صاحب یو ځای کې ویلي وو چې موږ او تاسو اوس مجبور یو چې د کرونا سره یو ځای ژوند وکړو څو وخت لپاره یعنی کاربار به م کوو کرونا به م وي دې څنګه یادونه کړې دا خبره کړې ده بلې کرونا ویروس داسې شو اوس لکه په ټوله نړۍ کې دا خپور شوی ویروس دی او ویدې له منځه تلل ډېر وخت به ونیسي یو څه وخت نیسي وخت په دې معنی چې تر څو دغه واکسین چې اوس په نړۍ کې تطبیق کېږي او موږ خوشبختانه موږ هم یو د هغې ودون څخه یو چې واکسین لرو واکسین تطبیق کوو دا واکسین تر څو سل فیصده ټول وګړو ته رسیږي او د هغې څخه وروسته ټول وګړي معافیت حاصلوي نو تر هغه وخته پورې به موږ د کرونا سره یو ځای ژوند کوو تاسو معلومات شته چې په دویمه څپه کې لومړۍ څپه کې پیښې تر دغه حده پورې نه وي په دویمه څپه بیا سایلنټ یعنې خاموشه غوندې څپه وه پیښې ډېرې کمې وي د دویمې څپې آخري ورځو کې چون هره ورځ موږ مطبوعاتو سره کار دی حسن زموږ د ټیم د دویمه څپه کې موږ داسې ورځ هم راغلی چې په یو ورځ کې په ټول افغانستان کې شپږ کسانه مثبت موږ درلوده په یو ورځ کې شپږ کسانه موږ مثبت درلوده رسمن چې ثبت شوي وو مګر هم تاسو وګورئ چې هغې څخه وروسته درېیمه څپه چې راغله اوس هغه د یو نیم یو زرو پنځه سوه دوه زرو پورې کسان هم د ورځې مثبت کېږي یعنې دا ویروس داسې دی چې دې سره به تر یو وخته پورې موږ ژوند کوو او د مخنیوي لارې چارې مهمې دي چې هغه روغتیایي پیغامونه په خپل ژوند کې عملي کړو تر څو ناروغي څلورمه څپه رانه شي پنځمه څپه رانه شي او وخامت رامنځته نه شي دقیقا ډېره ښه مهمه خبره ده چې زموږ هیوادوالو مرسته په کار ده د دې لپاره چې موږ او تاسو وشکول د دې ویروس خاتمه وګورو که نه که موږ او تاسو مرسته ونکړو د روغتیا وزارت سره او کومې لارښوونې چې موږ او تاسو ته کېږي هغه عملي نه کړو نو کېدای شي چې دا قرنطین لږ څه نور هم ادامه پیدا کړي راځئ د قرنطین واورو څومره وخت پاتې دی او آیا په آینده کې هم قرنطین امکانات شته چې بیا قرنطین شي او له دې څخه لږ څه قوېدار ډېر شي بلې عموماً محدودیتونو لپاره موږ لومړی سر کې دوه اونۍ وخت ورکړ تحصیلي نهادونه او دې ته ورته نور نهادونه چې تعلیمي او تحصیلي نهادونه هغه دوه اونۍ و شپاړس ولایتو کې هغې څخه وروسته موږ چې ولیدل پیښې په زیاتېدو کې شوې نه یوازې په دې شپاړس ولایتو کې بلکې په نورو ولایتو کې هم پیښې مخ پر زیاتېدو وې موږ د دوه اونۍ لپاره بیا محدودیت وضع کړ چې د هغې دوه اونۍ څخه یو اونۍ دغه د تېره شوه پیښو ته په کتو سره که چېرته دغه اوس وضعیت کې چې موږ یو که همداسې حالت جریان ولري
نو امکان دی شته چې دغه محدودیتونه چې کوم وضع شوی دي دا نور هم تمدید شي د یو نامعلوم وخته پورې، بیا به ورته کیدای شي وخت موږ وټاکو. او که چیرته پوه شولو چې کوم وړاندوینه موږ کړې دا پیښې په ښکته کېدو کې شوې، زموږ ګراف په ښکته کېدو کې شو، هغه څخه وروسته به بیا د دې امکان شته چې ځینې محدودیتونه لرې شي په هیواد کې. یعنی او یوه یادونه اړینه بولم چې هیوادوال دې ته متوجه اوسي، که چیرته زموږ ګراف لکه څنګه چې همداسې پورته روان دی او مخ پر لوړې موږ روان یو او پیښې همداسې ډېرېدو کې امکان د دې شته چې نور محدودیتونه هم وضع شي. او امکان دیم شته دی دقیقا امکانات شته دی چې قرنطین لږ څه نور هم وکړي، هغه هم زموږ او ستاسو له لاسه او له وجې، ولې چې موږ او صحیح مراد نه کوو. نو همدا باعث د دې کېږي چې زموږ او ستاسو ماشومان د مکتبونو څخه پاتې شي، مکتبونه تړل شوي اوسېږي، پوهنتونونه تړل شوي اوسېږي، او بالاخره زموږ او ستاسو هغه کوم کار چې موږ او تاسو همدا اوس هم کوو کېدای شي هغه هم موږ باندې بند شي. دې لپاره چې موږ مراعت نه کوو، دې لپاره چې موږ د ماسک څخه استفاده نه کوو، دې لپاره چې موږ په کورونا باندې ریشخه نه وو. د کورونا اوس موږ او تاسو که زموږ او ستاسو اسلام ته مراجعه وکړو، نو زموږ او ستاسو نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو کوم ځای کې ګورئ چې وبا ده، ناروغي ده، نو تاسو کوشش کوئ چې د هغه ځای څخه ونه وځئ یا هغه ځای ته داخل نه شئ. نو دې لپاره اوس موږ او تاسو مسلمانان یو، نو موږ او تاسو خپل لوی رهبر باید تعقیب کړو، د هغه خبرې باید تعقیب کړو. نو دا ډېره مهمه خبره ده. مکتبونو د پیل لپاره څه پلان شته؟ له خیر سره پیل کیږي انشاءالله. نه، لکه څنګه چې مخکې مې اشاره درلوده کاکړ صاحب، مکتبونه ښه به دا وي چې یو وخته پورې همداسې وي تعطیل ګراف ته په کتو سره به بیا فیصله کوو، یعنی مثبتو پیښو ته په کتو سره بیا فیصله کوو. صحیح خبره، ځکه د مکتبونو په رخصتېدو سره د تحصیلي لوړو زده کړو تحصیلي نهادونو په رخصتېدو سره د مدارسو په رخصتېدو سره موږ وشو کولی چې په میلیونونو خلکو کې په هیواد کې د کرونا د مثبتو پیښو چانس کم کو. دقیق دقیق ښه خبر ده. دوستان موږ د ماخلو ژر بیرته راګرځو. استاد ځینې پوښتنې هم ما سره شته، د اکسیجن پاک لو همداسې ځینې نور موارد چې واکسینونه هم پکې راځي، له علیزه صاحب سره به شریکوو. تاسو وګورئ موږ خبرونه اوس لپاره لنډه دمه. درنو دوستانو ښه راغلئ. بیا مو هم ماښام په خیر. ښاغلی میرویس علیزه صاحب د روغتیا وزارت ویان مرستیال ما سره په خبرونه کې دی. علیزه صاحب، د واکسینونو په هکله که راشو، د دوستانو غوښتنه او پوښتنې هم دا و چې تېر واکسینونه چې چا کړي دي هغوی په کوم سطح قرار لري، همدارنګه که چا یو ډوز کړی دی هغوی څنګه وکړي، او که چا دوه ډوزه کړي دي هغوی په څه وکړي. یعنې صفه ځینې ځایونو کې دا ویل کېږي که چا دوه ډوزه کړي دي هغه ته ځینې مشکلات راپېښ کېږي، که یو ډوزه کړی دی هغه کېدای شي ځینې مشکلات ورته پېښ شي. د دې په هکله که ووایي دوستانو ته. بل عموماً واکسین یو ښه بدیل دی چې یادونه وکړو هیوادوالو ته. واکسین د کرونا د ناروغۍ د مخنیوي لپاره، یعنی معافیت حاصلولو لپاره بهترینه بدیل دی چې نن سبا په نړۍ کې تطبیق کیږي. ډېره ښه طریقه ده، ځکه واکسین مخکې مې یادونه وکړه چې یوازینۍ لاره ده چې موږ کولی شو نه یوازې په هیواد کې بلکې په ټوله نړۍ کې د کرونا ناروغۍ مهار شي او له منځه لاړ شي، یعنی خلک معافیت حاصل کړي. کوم کسانو چې مخکې واکسین د استرازنیکا کمپنۍ د هند هیواد واکسین چې موږ کم نه یو میلیون دوز هیواد ته انتقال کړی وو، هغو کوم کسانو چې دوه دوزه واکسین کړی هغوی خو سیف دي. یعنی یوه یادونه وکړم، ځینې خلک داسې فکر کوي چې ما واکسین کړی دی، نه ماسک اچوي، نه لاسونه وینځي، نه ټولنیز واټن مراد کوي، بې پروایي کوي. دا په دې معنی نه دی واکسین سل فیصده معافیت نه حاصلوي. بیا هم مې هیوادوالو ته دا یادونه کوم، ټول به موږ تاسو ګوري سل فیصده معافیت نه حاصلوي. د دې چانس شته کوم، یعنی په کمو فیصده خلکو کې د دې چانس شته چې په کرونا ناروغۍ باندې اخته شي. بیا دا کوم کسان چې په ناروغۍ مخته کیږي دوی کې بیا اکثریتو کې، په ټولو کې نه، یعنی په اکثریتو کې که دوی په کرونا ناروغۍ مخته کیږي هغه راز ولې مې خفیف وي نسبت هغو کسان غوندې نه وي چې هغوی ډېر شدید راز ورکوي. دوی کې راز ولې مې خفیف وي. راځو بیرته اصلي خبرې ته. کوم کسان چې یو دوز د پخواني واکسین دوه دوزه اخیستي هغوی ته ضرورت نور نشته واکسین باید ونشي د اوس لپاره. او دویم کوم کسان چې یو دوز د پخواني واکسین اخیستي وي هیوادواله همدا تشویش کې دي چې موږ یو دوز اخیستی او دا دویم دوز به څنګه کوو. دا اوس هم چې زه ستاسو پروګرام ته راتلم
زونو هوادوالو چون زمو ټلیفون شمیره هوادوالو سره شته زنګ راولو چې آیا دویم دوز موږ د چنې واکسینو کو کونو کو ما ورته لچ نه مطلق دویم دوز دا واکسین مکوې لومړی دوز چې چا خشته دی دویم دوز هم باید د امغه کمپنۍ واکسین دی ترلاسه کی د استرازنیکا د کمپنۍ لومړی دوز او د دویم دوز ترمنځ چې کوم واټن دی هغه تر شپاره سونه پورې موجود دی یعنی یو کس څلورونه نه روستم که یو کس دویم دوز وانخلې تر شپاره سونه پورې د هغه په معافیت کې کوم مشکل نشي پیدا کړي د ماتل شي ان شاء الله ډیر ژر به موږ د بیا واکسین برازي بیا به موږ یې استرازنیکا کمپنۍ واکسین برازي وته او د نوې واکسین چې دی نو د هغه کسانو لپاره دی چې لومړی دوز بیخي اخیشته نه دی او دیتا به لومړی دویم دوز دیم دی نه او دا چا د کیږي عام خلکو ته کیږي یا لکه لومړی سر کې چې کله واکسین افغانستان ته راغله لکه زموږ استاد هغه لومړی خط کسان ته نظامیان ته ډاکټر سیبان ته اوس به چا ته کیږي خیر سر دا واکسین هم یو مشخصه کټګوري وګړي ته کیږي د ټولنې کوم کسان چې ډیر زیات د ریسک یعنی خطر سره مخ دي لکه بروختي پرسونل پکې شامل دي ژورنالیستان پکې شامل دي داخلي بیزای شوی پکې شامل دي کوم کسان لکه کوچیان چې دی په خیمو کې ژوند کوي دی پکې شامل دي محبوسین پکې شامل دي دا وسه زره دوز راغلي دي چینایي دي چینایي دي وسه فارم کمپنی لومړنی واکسین چې هندیو چې ځینې دوستانو کړی دی دوه ورځې هم چې کړی دي بیا هم کورونا نیولې ده او سخت نیولې دي د دې اصلي مشکل چیرته دی بل مخکې مې اشاره درلوده هغه یې کې ما درته وویل چې ټول کسان صرف فیصد معافیت نشي اصلولی یو څه فیصد وګړو کې چانس دی شته چې په دغه ناروغۍ اخته شي خو بیا دا چې په ناروغۍ مخته کیږي اکثریتو کې بیا راز ولایم خفیف وي خو یو نیم کسانو کې شدید حالات رامنځته کولی شي خو په ډیرو کې نه ډیرو کسانو یو نیم کسانو کې خو ډیرو کې بیا ډیر خفیف راز ولایم لري ډیر زیات قوي نه لري علیزه صاحب موږ تاسو خبر یاست چې په بازار کې او په بیرون کې په شفاخانو کې زموږ ډیرې وادوال د اکسیجن له نشتون سره مخ دي او د همدې له وجې ډیرې وادوال خپل ځانونه له لاسه ورکړي خپل د کور وګړي له لاسه ورکړي دي او موږ تاسو سلویخ زره دبي اکسیجن فکر کوم چې ازبکستان هوا څخه راغی افغانستان ته همدا شو زره دبي سره دبي ها زره دبي افغانستان ته راغی او پس خبر شو دا زره دبي خالی وي دا سره کومه مسله و دا کې د شي دوستان ته وایي بله هغه یو سوی تفاهم شوی د خپل د ازبکستان یو څه کوم د بیر غلې وی عمل ته امغه زینه خالي راغلې وی دا یو سوی تفاهم او هغه مشکل حل شلو ما د خارج وزارت د ډیپلوماټیک اړیکو په اساس باندې چې موږ وسغه سره یو تفاهم لرو نو هغه مشکل حل شلو هغه یو سوی تفاهم په اساس شوی هغه خالي د بیر غلې وی خو روزمره ډول سره چې د تاجکستان ازبکستان او ایران سره کوم تفاهم تر سره شوې ده افغانستان ته اکسیجن راځي راځي ان شاء الله او موږ څنګه نشو کولای تر اوسه پورې یو کمپنی د اکسیجن خپل دولت لري یو شرکت بله لرو د اکسیجن دولتي شفخانو کې ک تاسو ګوري زموږ په کورونا ناروغان لپاره چې کوم جاپان روختون جنار روختون قصبي روختون اندونزیا روختون چې پرون تیر ورځې افتتاح شلو اندونزیا روختون دا روختون نه دي چې اوس اکسیجن پلانټ ماشین نه یعنی د اکسیجن د تولید دستګاه پکې نصب شوی دی تر څنګه موږ په نورو روختي مراکزو کې د پخوا څخه په دې روختي مراکزو کې اکسیجن دستګاه درلودې لکه جمهوریت روختون خو هغه ترمیم لاندې ده نو ځین نور روختي مراکز هم موجود دي چې په کابل کې سالسی روختون نه شي دی هغه کې اکسیجن پلانټ ماشین نه نصب دي دا اوس لس پای ماشین د ترکیه وڅخه چې دی یونیسف محترم ادارې په مرسته انتقال شوې دي هغه بل اس ولایت کې نسبيږي لغمان او کونړ ولایتو کې بنن سبا کې نسبېدو چارې به بشپړ شي بغلان کې پرون تکمیل شول په دایکندي او غزنی کې تکمیل شوې دي په نور ولایتو کې هم شته دي ترڅنګ موږ خصوصي شرکتونه هم لرو چې د اکسیجن شرکتونه دي او اکسیجن تولید کوي خو په قیمت باندې هم وادولو ته باندې خرڅوي هم موږ یو څه کم فیصدي اکسیجن زموږ د خصوصي شرکتو څخه دی چې موږ هم د قرارداد په اساس باندې خصوصي خطر لاس کو ډیر ښه ډیر مننه ښاغلی علیزه صاحب د شن ما خبر پرون ترغلی پیغام غواړم د دوستان ته وورو چې سبا دو کی او د لپاره چې یو ونې د قرنټین پاتې د لپاره چې د قرنټین اون غزول شي سبا کار دی مونږ ته سبا دو مننه کو ټول وادول څخه مو جدي غوښتنه ترڅو د امریکا وزارت روغتي لارښوونه
په خپل ژوند کې عملي کړي. که چیرته د روغتیا وزارت سره هیوادوال همکار نه اوسیږي، تاسو په دې متيقن اوسیږي چې پیښې به ډېر ژر راښکته نه شي، یعنې پیښو مثبتوالي میزان به زموږ همداسې چې لوړ دی همداسې لوړ به پاتې شي تر یو نامعلوم وخته پورې. نو هیله مو ده د روغتیا وزارت سره صرف که دوی دوه اونۍ په کور کې پاتې شي، موږ نه وایو دوی د مارکیټونو ته هم لاړ شي، بازارونو ته هم لاړ شي، خو د ضرورت په وخت کې او هغه روغتي لارښوونې د ماسک اچول او ټولنیز واټن مراد کول او د لاسونو وینځل دا دوی عملي کوي. نو هیله ده چې هیوادوال له موږ سره همکاري وکړي، که د همکاري نه وي نو دوی د متيقن اوسیږي چې موږ به لکه څنګه چې اوس موږ ډېر د جدي حالت سره مخ یو، د اکسیجن د کمبود له ګواښ سره مخ یو، نو دا خدای مکړه دغه حالت به بیا دوام پیدا کړي. دقیقا ډېره مننه ښاغلی علیزاده صاحب، ډېر ښه راغلی، سلامت اوسئ. درنو لیدونکو، څرنګه چې علیزاده صاحب وویل چې که موږ تاسو مراعت نه کړو دغه کوم موارد چې وزارت صحت موږ تاسو ویلي دي، نو کیدای شي چې موږ تاسو له دې څخه هم له ډېرو مشکلاتو سره مخ شو. صحیح مشکلات به ډېریږي په کابل کې، په خاص توګه ویل چې کابل کې نفوس ډېر دی. نو که تاسو چیرې بیرون ځئ، هغه کسان چې کور کې دي او ډېر ضروري ضرورتونه نه لري بیرون کې، نو د بیرون د تګ څخه باید ډډه وشي. موږ دماغ خلو ژر بېرته راګرځو. نور مېلمانه هم په خپرونه کې لرو، تاسو لیدونکو. درنو دوستانو بیا خراغلی ستاسو د ماښام په خیر، ما سره په خبرونه کې همدا اوس ښاغلی محمد همایون لودین صاحب د تغذیه متخصص نن ماښام په خبرونه کې دی. لودین صاحب ته ښه راغلاست وایو. ډېر ښاغلی، ماښام په خیر. ډېره زیاته مننه تاسې نه او د لمر دې ښکلي پروګرام د ټولو کارکوونکو نه چې تل مو کوشش کړی دی تر څو هیوادوالو ته هغه معلومات ورکړي چې نه تنها د ناروغۍ نه بچ شي بلکې خوشحاله ټنډه ولري. دقیقه، ډېره مننه، ډېر ښه راغلی. درنو دوستانو، د کورونا سره د مبارزې لپاره یو څه چې ډېر په دې وروستیو کې مهمه دي او موږ تاسو سب کار چې ویکو، هغه د ښځ غذا خوړل، د ښځ څښاک استفاده کول دي چې باید موږ تاسو وکړو تر څو وشکولی له کورونا سره مبارزه وکړو. دې لپاره چې کورونا چې کله په یو انسان باندې راځي، نو زموږ ستاسو د وجود هغه مایات چې دي هغه بیخي ټیټیږي. هغه کوم توانایي چې موږ تاسو لرو هغه ټول موږ تاسو نه اخلي او موږ تاسو ډېر ضعیف کیږو. نو دلته په کار ده چې موږ تاسو ښه وخورو او ښه وڅښو. دا چې څه خوړل او څه څښل په کار دي، دا به موږ ته جناب ډاکټر صاحب نن په خپرونه کې وایي. ډاکټر صاحب، څه په کار دي چې په دغه وخت کې د کورونا سره د مبارزې لپاره وشي کولی موږ توانا ولري څه په کار دي د څه خوړل څه څښل؟ ما ډېره زیاته مننه. دا چې مشخص خوړو باندې نظر شم، زه غواړم چې د څلور ټکي اول واضح کړم خپلو ګرانو هیوادوالو ته. هغه دا دی چې موږ او هر انسان بېلابېلو ناروغیو سره مخ کیږو، لکه مثال طور کتابونه لیکي چې ممکن په ځینې ټولنو کې هرو پنځو یا اوو نفرو کې یو نفر ځان سره د نمونیا یا سیده بغل میکروب په ستوني یا په وجود کې ولري، خو روغ جوړ دی، هېڅ حمله پرې نه کوي، ځکه د هغې وجود مقاومت لوړ دی. کله چې همدغه نفر ضعیفه شو، بل ځینې به هم نه راغلی دی، خپل بدن کې اپارچونیس یا فرصت طلبه میکروبونه په دې نفر حمله کوي او مریضه یا. نو د دې تر څنګه چې نه تنها کرونا ناروغي بلکې نور ویروسونه او بکتریاګانې دا هم بدن باندې هر وخت کې حمله کوي او همیش زموږ بدن د حملې لاندې دی. خو د بدن وزارت دفاع که قوي نه اوسیږي، نو بیا به زموږ د بدن حجرې هم سقوط کوي. نو په خاطر د دې چې د بدن حجرې سقوط ونه کړي، د بدن وضعیت مو فعال اوسیږي، وزارت دفاع قوي اوسیږي، نو د وزارت دفاع په داخل کې بېلابېلې فرقې یا بېلابېل قطې شته. هر یو ماکروفاج دی، کوم چې سپین کرویات دی ویني، دا ټول خپل کار کوي. یو میکروب رانیسي، بلې بلعا کوي او بلې خطا کوي. نو دلته یو جنګ په بدن کې روان دی. د دې جنګ لپاره خواړه ډېر مهم دي. په خوړو کې موږ لپاره معافیت سیستم تقویه کولو لپاره
تر ټولو مهمه دا ده چې زمونږ بدن انرژیتیک وي، یعنی هر هغه څه چې بدن ته تیل او انرژي ورکوي دا باید دائم مونږ واخلو، او دې څخه باید بدن همیش مکمل او بشپړ ذخایر ترې ډک ولرو. لالکه وریجې شوي، کچالان شو، همدا خپله ډوډۍ شوه، دا سار غرمه او ماښام د دې څخه ګټه واخیستلی شو. نه پراسس فوډ، یا هغه څه چې کنسروا په شکل وي، یا هغه څه چې کیک او کلچې په شکل ذخیره شوي وي، یا نور ده نه، هغه خواړه چې ذخیره شوي دي هغه د بدن لپاره ممکن نورې ستونزې پیدا کړي. نو دا څه چې زه یادوم، دا کورني یادوم، طبیعي یادوم او تازه یادوم. نو لومړی انرژیتیک خواړه مهم دي، چې هغه وریجې دي، الوګان دي او ډوډۍ، او د دې څخه چې نور شینه جوړیږي لکه آش دی یا سوپ کې ځینې خل دغه الوګان او دا چې دویمه کټګوري کې چې دي هغه پروتین لرونکي خواړه دي، او پروتین لرونکي خوړو کې یو اندازه حیواني پروتین هم مهم دي. پروتین دوه ډوله دي، چې یو حیواني دي او بل نباتي دي. په نباتي کې دا د خدای فضل دی چې په افغانستان کې ډیر پریمانه دي، نخود دي لکه عدس شو، دال شو، ګرد نخود شو، یا د لوبیا شو، می شوي، دا ټول هغه خواړه دي ډیر زیات قوي دي. او تاسو په دې پروګرام کې ما تیر ځل هم یادونه وکړه چې زمونږ ځینې هیوادوال په ډېر تاسف سره دالو ته بد وي، او دال زمونږ د یو بد هیواد لپاره یو بد لقب استعمالوي، در حال کې کاش کې دا دال خور ما ته ویل شي پاپړ خور هغې ته ویم، هغه ما ته پاپړ رالیږي، زه پاپړ خپل ماشوم تعلمه. خو بیا د دالو په مثال کې هغه یادوم، دال پروتین لري، دال وسپنه لري، دال فایبر لري، دال زینک لري. نو کچیرته مونږ او تاسو ماشوم ته کې به شور نه خود خوړل، دا نه مطلب دا نیمه دال او شور نه خود کې چې نه خود دا چې دواړه می هدف ته دي او لوبیا ټول. نو کچیرته چا وسه کیږي هر ورځ د پکور کې بل خاصه کورونایي وضعیت کې هر ورځ د پکور کې دا نه خود یا دال جوش کړي ولري، سار چیرې پاسيږي اماغه په خواغو نه مستو کې دي جوش کړي کچالانو سره تیار بغم پرتی روا دي لی او یو کاسه نوشي جان کې بدن به قوي د معافیت لوړ کچول دي. نو دویم ډول خواړه ما ویل پروتین دي، چې یو نباتي دي چې بهترین نباتي نخود، دال او لوبیا او مې دي. دویم حیواني پروتین دي چې خپل غوخه بهترین پروتین دي، هر قسم غوخه بهترین غوخه د مې غوخه ده. په دویم کچا کې د چرګانو غوخه ده، او په دریمه درجه کې به د خوسکی او د سیرلی غوخه ده. پس غوخه لږه غوړه ده، بل خاصه هغه چا چې سلویخ کلونه عمر اوخته دی هغه یې کم وخوري. دوه غذایی مواد دي چې هغه ویټامین ای او ویټامین سی لري، په جذب کې او معافیت په لوړولو کې ګټه رسوي، چې خواړه به هم تشریح کړو. ډیره مننه اتمن له جناب ډاکټر صاحب څخه. خواړه اورو، خواړو کې به بیرته راګرځو دوستانو. له موږ سره اوسېږي ډاکټر صاحب، چې ولې انرژیټیک خواړه هغه د انرژي غازدار انرژي نه خي، هغه خواړه چې په کور کې پخېږي هغه خي، هغه اونس کوي چې هغه به مو تکلیف لا ډیر کی. دماغ لوژن بل تر ګرځل مو صفات. درنو دوستانو خره غلی امداوس ډاکټر صاحب ډیره وخت خبر وکړله، وې تاسو څوک دونه پیسې درکې چې تاسو دونه اعلان وکړي چې خلک څه باید وخوري او دا خواړه څومره خلکو ته فائدې لري. خو غازدار خوړو پیپسي دې لپاره څومره پریمانه روپۍ ورکول کېږي، نو ځکه خلک تاثیر لاندې راځي. نو تا دا خبره ډیره ښه وکړه. هغه نو شابلرون کې هغه بوتلونه چې د انرژي په نام دي ډیر مضر دي، ډیر خطرناک دي، او د ځوانانو د ځیګر لپاره، د ځوانانو د معدې لپاره، او د ځوانانو کې د شکر د ناروغۍ د پیدا کېدو لپاره اگر ډیر مساعد شي ډیر خطرناک دي. که ځوانان غوړي شکر نه ځانو ساتي، زیګر ناروغي نه ځانو ساتي، او ګردي روغي، انرژي او نو شباباب نه مطلق نه ځانو ساتي، تازه او به بهترین شي ده که څوک ما یاد غوړي. نو تا چې یادونه که زما ستا خبره لري خدي تصحیح کړه چې زما انرژیټیک خورون هدف دغه لوګان او ریجی دي، نه هغه انرژي بازار کې تجاري راوړي، او زمونږ ستا صحت لپاره یو مثیرترین کار کوي. هغه اصلي شی هم چې په نور نړۍ کې دا غنښت ام بي
کیفیت دی او که اصلی میگوره هغه مضر دی ها تجارتی شیندی اوس لازم ما دوه شینه میادو که چې انرژي لرونکي خوړل کاروغان اوریږي دویم پروتین چې هغه نباتی پروتین نه خود او دال او داد ډیر خوري او حیواني لکه ماهی شو عادی غوخه شو که د سیرلی او د خصکی غوخه شو د چرګان غوخه شو دینه د استفاده کوي دا به بدن لپاره معافیت به قوی ساتي اغه دو شینه چې ما ډیر یادونه وکړه یو ویتامین ای لرونکي خوړی دی ویتامین ای خپل د بدن معافیت لپاره مهم ترین ویتامین دی او ویتامین سی هم ویتامین ای په چی کې ده ماته تیر ورځ یو همکار وی غالبا د دې پروګرام نه وتم وی ډاکټر صاحب په ژوند کې مې لومړی ځل چې کدو او شلغم می واخستو ځکه تا چې کمی ګټي ویلې زه اوس پوه شوم چې من غلط شوی وو نو ویتامین ای ډیر زیات په گازرو کې دی په شلغمو کې دی او په کدو کې دی که په بل استعلاح ویم ټول هغه مواد چې زیړ رنگ لري لکه گازرو غوندې یا د کدو غوندې یا شلغم دا ویټامین ای ډیر زیات لري ویټامین ای د بدن د معافیت د سرعت چټکتیا او قوت لامل ګرځي بدن چې دی د میکروبونو سره مخ کیږي دا جنگ کې ما ویل وزارت دفاع ده نو دا وزارت دفاع ویټامین ای ته ضرورت لري دویم دغه ویټامین ای سترګو ته هم ګټه رسي او سترګې هم د وچوالي نه هم د نظر د ضعیفوالي نه ساتي خو زموږ لپاره نن جالبه موضوع دا ده چې معافیت زموږ قوي شي نو ویټامین ای لرونکي خواړه باید موږ هر ورځ وخورو په کور کې باید همیش ګازرې شلغم او کدو پروتي هر خواړه چې پخیږي هغه که سابوي او کله یو شی ورواچوه که هغه وریجی د گازرو نه یاد دینه پکې ورواچوه او زموږ اساس کورنۍ کې نوې شیخ چې نن سبا مرواچ شوی دغه د ترکاری شوروا ده چې ټول شیره پخای څومره خ یو بهترین ترکیب دی چې د ترکاری شوروا چې څو ډوله پغې کې کدوګک وی پغې کې شلغم وی پغې گازر وی پغې کې مټر وی پغې کې نخود وی پغې کې چالان وی پغې کې گشنیز وی دا ټول بهترین دی همدارنګه وریجی کې اچي سلورما ماده چې دغه ویټامین سی ده ویټامین سی د بدن لپاره ځکه ګټوره ده چې هم معافیت قوي کوي هم داسې خواړه چې موږ خورو دا په انرژي بدلی دا پروسس کوي او زموږ بدن ته ګټه اغستی شي که چیرته ویټامین سي زموږ د بدن کم وي ممکن غیر د دې نه چې کرونا په حالاتو کې موږ ضعیفه کیږو په عادي حالاتو کې هم موږ ضعیفه کیږو تاسې به ډېر محصلین کتلي وي چې دا یوولس بجې د ورځې چې شي یا مامورین په اصطلاح یا کارمندان وې دې خسته شمار ای زو سیله د کار نور نه لرم علت دا لري چې سبې کې ویټامین سي نه یغستی موږ تاسو خو سبې کې شین چی سره یو قب ډوډۍ خو او کم نیم نفر نازدانه زمونږ را شغه بازاري قیماق او بازاري مربا ولی چې دواړه مزیر دي دواړه کیمیاوي مواد دي دواړه طبي مواد نه دي هغه د اخوا واچي همدغه کور کې دي شوله په خکی شولې ترکاری او نه ډوډۍ خو یا ماغه د سبې کې یو خو یا کې به گازرې وي کړه چا وسه کېږي یو دوه حلقې بانجان رومی رومیان او دا گازره او بادرنگ د ماغ شولې سر دی یو حلقه دا اخري د نیمه ورځې لپاره به ویټامین سی هم پوره شي دلته دی چې ویټامین سی هم معافیت لوړی ساتي او هم انرژي باندې د خواړه بدلی د خواړه چې خورو دا په انرژي بدلیږي چې مونږ ته ګټه والو او دا بدن وخوځيږي خبرې وکي واوري هم یو موضوع چې دلته عامه ده خل فکر کوي چې ویټامین سي ګنې تنه او تنه په لیمو کې پراته دي لیمو یو ځل یو سل شلو په کیلو شي نو زه دا وایم چې دغه دلمه سلور لیموګان یو دلمه قوي تر ویټامین سي لري نو تاسو کله چې کور کې سلات جوړوي که ترخه نشي خوړلې یو دلمه سلورمه برخه سبي کې خوري تر غرمې پورې ستا ویټامین سي پوره کوي کچی ته دا نه هر شین پانه لرونکي اوسه که دا دنیا تاسو نه پوهیږم په دې بحث کړی که نه ځینې خلک دنیا تم بد وایي دا گشنیز د گشنیز په اړه ځینې ځوانه دروغ دي مطلقا هر بد افواهات چې د دنیا یا د گشنیز تازه په اړه موجود دي دروغ دي گشنیز ډیر ښه شی دی ویټامین سي لري بدن قوي کوي ځوانان سخت قوي کوي ویټامین سي او دغه گشنیز او د بدن ضعفوالي لپاره خلک وایي چې ضعیفه کیږي دا خو غلط ده افغانستان کې غلطي مفکورې زر خوریږي لکه مخکې تاسو د ډاکټر صاحب علیزي نه پوښتنه وکړه چې ځینې خلک وایي چې واکسین خلک ضعیفه کوي نه ای خلکو زما خو د علیزي په ځای کې زه ما هم داسې ویلی چې واکسین مرض نه دی واکسین هغه څه دی چې د مرض مقابل کې ستا بدن را خوځي لکه د شپې چې یو پیرداري او کور ته تیګه ورواچي خل ویښ ساتي تیګه ورواچي خل را ویښ پاتې شي دا واکسین خل ویښ ساتي
کم نیم خلکو کې تبه او درد ځکه پیدا کوي چې بدن په حرکت راځي، وزارت دفاع په حرکت راځي، ګرد جوړیږي، موټرو غرار راځي، دغه ویټامین د واکسین دغه حالت جوړي. نو دغه شان د ګشنیز هم او یا دانه هم د دې پاړم د قشان ته ځینې خلکو کې منفی مفکوره موجوده ده، لکه واکسین په اړه واکسین خشه دي، ټول خلک د واکسینو کې چې وسه کیږي نن چې وسه کیږي سبا ته د انتظار نه کوي. نو ګشنیز یا دانیا دادی په وریجو کې واچي، یا د نور شنه پانه لرون کې ډیر موږ تاسو غذایی مواد لرو چې هغه دی یا د سلات په شکل پوخ کی او د شولې سره لوخري ویټامین سی به پوره شي. نو کچیر ته لیمو نه کینو، کینو نه مالټا، که مالټا نه دولما، که دولما نه دا مرچک مرچو ساده مرچو دا یو مرچ 200 میلی ګرامه و دا ویټامین سی لري او زما بدن شپیته میلی ګرام او ته پټول او رز کی کم تر کم ضرورت لري. نو که زه ویټامین سی په یو وخت کې وخورم 15 ساعتو کې ضایع کیږي، که چیرته زه لس کینو ګانم دا اوس وخورم لس کینو ګو د یو کینو اتمه برخه زما د بدن ضرورت دی، دا باقی ویټامین سی 15 ساعت بعد ته شمیتیازو کې ضایع کیږي ختمیږي. که ته ونه 15 ساعت بعد ستا بدن کې به نور ویټامین سی نشته. نو خو خبره دا ده چې سار کې هم یو شی لکه بادرنګ، بانجان رومی، ګشنیز او یا مرچ خو ملک سبایی که ریت نتشوی قومه چه میده تا ضرور نرسه، خو غرمه که دیبه یو مرچ 200 میلی گرام ویتامین سی لری او تاس شپیتو تا ضرورت لری، شپیتو پدری وقت تقسیم که 40 میلی گرام، نوزه سار که 40 شل غرمه که 40 شپی میلی گرام ویتامین سی ضرورت لرم. نو یو برخه د مرچم چې وخوري کفایت کوي. څومره ښه خبر، ډېره مننه جناب ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب شیر احمد ته د وینا سره دې وخت کې پکوړې آماده کړې دي. تشکر ډاکټر صاحب، نن ما هم د ترکارۍ نه لکه پیازو نه او دنیا نه ځان لکه چې خلاص راتیزک نه او څنګ کې نور لږ ځل تازه مرچکو نه مو ګټه اخیستې. نو دا خواړه څنګه دي؟ صحیح دي دغه حالت کې که نه؟ تاسو چې دا څه مواد پرې کې اچولي دي دا ټول ویټامین سي لري او تا ورته مستقیما حرارت نه دی ورکړی، بلکې د پوړو کې تاو کړی دی او منځ کې پاتې دی. نو دا تراتیزک دی که ګشنیز دی که دا پیاز څه وایي اوږده پیاز چې نش پیاز نه دا ډېر ښه ویټامین سي لري. نو تا هم د معافیت د لوړېدو لپاره ښه خواړه تیار کړي دي که خامې خوري او که داسې خل خوري. او ډاکټر صاحب ځینې خلک کله چې ورته توصیه کوي که نه چې ته ترکاري نه نوش جانو که دا وخوره داسې خوند پسې مه ګرځه په دغه شکل تیار چې دا خو لا خوندور نه دي. داسې حالت کې باید مونږ د خوړو خوند ته ونه ګورو، هغه کیفیت او فواید ته باید وګورو که نه. ځینې دوستان زموږ ستاسو ډېر دي چې کدوګګ نه خوري وایي دا خوند نه کوي. زه به یو خبره تاسو ته وکړم، ښه دا خوند چې دی دا زما په دې ماس کې پروت دی. اوس ولې زما خپله شخصا زه سخت کدو او شلغم سخت شوقي یمه، کور کې چې پوخ شي دومره صفت دا نخود پاخه شي او یا شلغم او کدو دومره صفت یې وکړم چې کله کور کې ماته وایي دا نخود تا دومره صفت وکړه چې زموږ نه دې هر څه هېر کړه. زه یې مخ غوښه من مه پخوئ نن نخود څومره خوندور دی او دا خو چې احمد خان یو موضوع باید یاد ونه باسو چې په خوړو کې رنګ ډېر مهم دی. د صحت له نظره نه وایمه، د خوړو رنګ، د خوړو خوند او د خوړو بوی. نو کورنۍ چې کله یو شی پخوي د دې تر څنګه چې صحي ګټې لري خوند او رنګ او بوی دي ورته ډېر ښایسته جوړ کړي، ځکه کله چې دماغ ته ورسیږي نو دماغ یې هغې لپاره ځینې انزایمونه افرازوي او بیا ورته اشتیا راځي. خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې موږ د خپل ذهن کې دا ویو چې دا ستا خبره چې دا روغتیا زموږ لپاره یو چانس دی، دا چانس د لاسه نه ورکوم. نو همدا یوه شیبه چې خپل زړه په دې خوشحاله کړم چې دا کدو ښایسته شی نه دی او زه لاړ شم مضر شی وخورم، نو همدغه کدو ته په ښه سترګه وګوره، همدغه شلغم ته، همدې سبزي ته، او په دې نیت وګوره چې تا ځوان ساتي، تا روغ ساتي، او تا د ناروغیو نه بچ ساتي. نو بیا به درته اشتیا هم لري شي او په شوق به یې خوري. بېشک، ډېره مننه جناب ډاکټر صاحب، ډېر هم لږ نوشجان کوي. مننه شیر احمد آمده کړی دی، ما خو خوړه ډېر خوندور جوړ کړی دی. نو زه لمن چې ستاسو هم خوښ شي. ماشاءالله خلاص ماشاءالله او ډیر خوندور په کړه. ډیر مننه کوم لودین صاحب څخه لدې شنو ما خبره خبرون ته زیله مننه مچې د لودین صاحب خبره مونږ تاسو په کور کې پورې ځنی چارو کې په دې وخت خوړو کې تعقیب کو او ځان روغ او صحت مند وساتو. زموږ خبرون په دریا کې هم کولای شي، دریا اپ او ویب سټ څخه په راحت توګه په هر ځای کې چاسي په ټلیفون کې په ټلویزیون کې وګوري. تر بیا خې چار الله مل څخه شپه د خدای په وړاندې.